ਸਰਕਾਰਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਐਲਾਨ ਹੋ ਰਹੇ ਸਿੰਘ ਜਿਤਾ ਸਤਪਤਾ ਕਿ ਪਦੇ ਮਲ ਕੀ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇਰ ਪਤੇ ਦੇ ਸਰ ਰਵਾਨ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹਮ ਤਾਸੂ ਦਪਾਰਾ ਮੁਖਤਲਿਫ ਕਿਸਮ ਲਹਿਮ ਤਿਆਰੀ ਬਜੁਮਾਤੁਨੋ ਕੇ ਬਾਜੁਮਾਤ ਮੁੰਜ਼ੁਰੂ ਬਾਂਦੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗੇ ਦਲੇ ਦਾ ਪਿੰਜ਼ੇ ਕਸਾਨ ਬਾ ਪਜੁਮਾਤ ਕੀ ਮੁੰਜ਼ ਕਈ ਪਪਾਸਿਲੇ ਕੀ ਬਾ ਦਯੋਬਲ ਨਵਲਾਰੀ ਔਰ ਨੂਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਪਪਕੂਰੂਨ ਕੀ ਮੁੰਜ਼ੁ ਨਾ ਕਈ ਦਦੀ ਮੂਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ ਨਜ਼ਾਨ ਉਸਾਤੇ ਔਰ ਦਸਤਾਨੀ ਔਰ ਮਾਸੂਮ ਲਾਜ਼ਮੀ ਉਗੜੇ طرف نا اعلان دے چھ یرا مساجد کی جمعی مسجد وغیرہ باقی مال منظور کی کہ دشکو کو کسان نہ دوا زیاد کسان نہیں دا رنگی بازار کی کلو کی علاقہ کی جمع جلدنی دا سی نا دیر دنیو دری کسان دے تو لیکن ہم مستاف کا پورا پیدا منتر زمان عزت مند مسلمانان ورنو یو ضروری اعلان ورے دا حکومت دا طرف نا اطلاع راغلی دا چی دا کم وبا راغلی دا او دا مرض راغلی دی دا دغی دا احتیاطی تدابیرو پا بنیاد باندی مونگ تا دا برنا دا حکم دی چی تاسو جمع کم کوئی جماعت کی نو صرف پینزه کسان بی دا دین زیاد چی سونا مرگری دا اعلان اوری اوی تا درخواست دی که پا کورون کی دی لارو کی دی چې هغوی خپل مونځونه په کورونو کې د جمع سره د اهتمام وکړي سونه الله هم خوشحاله کا یو ضروري اعلان واورئ د حکومت د طرفه دا سټینډنګ آرډر جاری شوی دی چې په مسجدونو کې به د امام مسجد د مؤذن او د مسجد د خادم نه د پنځو کسو نه زیات جمع نه کوي کم خلک چې د دې خلاف ورزي کوي دا غي خلاف په قانوني کاروایی کیږي د حکومت پاکستان د طرفه دا اعلان دی چې د کرونا وایرس دې د دې خلاف د جمعتونو ته د سلور پنځو کسانو نه زیات جمع نه مراده او بل احتیاط وکړي او د دې مخنیوي وکړي بسم الله الرحمن الرحیم عزت مندو یو ضروری خبر دا دیتا ټول متوجه شه خبر دا سی دا نن سبا چی دا کم حالات راغلی دی دا دی حالاتو پا بنا باندی مونتا دا حکومت تا طرف نا یو درخواست دی یو درخواست دا دی چی چونکی دا زمان خیرخوا دی او دوی سی احتیاطی تدابیر دا را شریعت مسلم دا چی احتیاطی تدابیر دی دا با پزان لاگو کو نو دا غی وجه نا کوشش دا پکار دی چی دا جمع کم جای که جمع جوڑی گی کم جای که ہونڈ جوڑی گی دا دین لگ اجتناب کو دین ازانو ساتو او بل چی جماعت ترازون و جماعت تا پینزو شپکو کسانو نا علاوہ دین لگ زانو ساتو زکا چی دا وای رستی او دا خطرناک بیماری دا اللہ اتمنگو تا خطولو ساتی نو دا دین کوشش داری چی دا جمع جمع دا پینزو شپکو کسانو نا علاوہ او عام جمم د پنځه شپږو کسانو علاوه چې دینه بالکل پریزو شي کورونو کې سړی مونږ کوي کورونو کې جمع کوي او بل دا خبره ده چې د الله نه دعاګانې غواړو چې الله دا بیماری زموږ استادو نه لري کی بل دا چې بازارونو کې اجتماعات نه جوړو ادري ګونه ځای په ځای باندې لار کوسو کې ادري ګونه نو د دې وجه نه کوشش دا پکاره دا کم چې حتیت تدابیر دي د دې خاص تور باندې خیال وساتو الله پاک مو بها بسم الله یو ضروری اعلان اور ہے دا حکومت پاکستان دا طرف دا کرونا دا مخنیوی ببارہ کے پجماعتوں کے پجما باندھے پابندی رکھے دلے دا اللہ پاک مبخا طول خلق پر پورنوں کی موضوع نہ کرے صرف امام مؤذن او کم خادم چوی نو اوی تا د جمع اجازت دی زیاتی کسان بنا رازی زیات نه زیات نشپک کسان بنا رازی خدای پاک او بخا د حکومت پاکستان پدی اعلان باندې عمل درآمد وکړي.